شل کالا پس کافغانستان هم په دې انداز کې پاته شو نو هغه به د دینم یو لو ډیر د بارو ډیر جوړ شوی دا پاکستان د ریاست سره زموږ جنگ د ائډنټی دی د افغان ائډنټی دی د شناخ جنگ دی د تاریخ جنگ دی د جبه جنگ دی د هویت جنگ دی طالبان د ټوپک په زور راغلي دي باید افغانان د ټوپک په زور واسي او سم په ماغه بیان باندې ولاړ دي زموږ درې لو سم په خپل ځولاړ دي تاسو له هغه پښتنو سیاستوالو څخه یاست چې تل مو په افغانستان کې د طالبانو پرزت بینونه ورکوړي دي د هغه پرزت یاست هم په افغانستان کې او هم دلته په پښتنخوا کې اوس مو نظر څه دی ایا موږ سه مخاليف یاست کنه د رژیم بدل سوی دي درومنه زموږ په خل زموږ درې خود ریکارڈې څه ده او زبر دا وای م چې ا یو ډېر لکه وزنه پاتې دي چې دغه دریز نه بدل شوه بد قسمت دی دا چې د طاقت سره د واک اختیار د طلوره طل سره ډېر درزونه بدليږي او زمونږ دریز هم په خپل ځوالار دی موږ دا ګنو چې په پښتونخوا وطن په افغانستان حکومت کول دا د خبره او صدونکو دا دغې اختیار دی دغې څو قسم حکومت غواړي کم نظریه غواړي کم سوچ او فکر غواړي کم نظام غواړي او څوک د خپل ملک حاكم غواړي د مخکهم پراکسیو د اوسم پراکسی دی د مخکهم په شریطريقه نه وراغله په جمهوریتريقه نه وراغله او د اوسم په جمهوریتريقه نه راغله نو ایس حقن لري او قدې دا غني او دې پدې باندې دا باور لري او دا یقین لري چې زما محبوبیت شته او خلک متسلمي نو بعد ولستزان خامخ کی رائے د وشی غې نه پسته بوته پتو لګي چې څو نه دی دا غالانو پزلون کې قبولیت لري او محبوبیت لري څو نه غدان دی خو خوي او ولید تقتیده کې سينه دی زکات دې تا اندازه شتا چې په زور خو نوبستیک تا راغلل په شایع دنیا ولاړه دنیا خپل مقاصد او غیرا وڅل دی دلته دا کابل په تخته کېنول په دغه کې د پاکستان خپل مقصد او د امریکا خپل مقصد خو دا وغډا نو په زرو نو کې دی هیڅ قسمه محبوبیت نه لري که څه هم چې ان دا هم ویل و چې طالبان د ټوپک په زور راغلي دي باید افغانان د ټوپک په زور وباشي اوس هم په ماګه بیان باندې وداړی خبره باندې دا غږ دا چې افغانستان یو 스테ټ آغه 스테ټ اوراد کړل شو 13 ظلم چې طالب راغله او پکم انداز باندې آغه یو 스테ټ egzist کوولو اندر دی چې د طالب د غوتونه پس هم ذرابانی صاحب خپل غيو سټېټس و یا دا بون کانفرنس ته پښتو کوم عمل وشو هغه دغه په تسلسل کې چا سو شو, شو او دے دے یو جمهوریت سیستم وټاکل شو وای نه راغې او افغانستان مخ وړاندې لاړو پکتال پکم انداز هو تواغه ټوله دنیا ولیدل دا اوسم چې دی راغله د پکم انداز د یو جمهوریت انداز نه دی نه په زور راغله ده او ټوپک ماره ډلوا د دنیا خپل یو ستراتیژیک انټرست هو او د افغانستان د دې سټېټس په برته په حالولو کې دا د پړه خليفه افغانانو نه دا د پټولي دنیا دا هر کس مکینزم چی باید افغانستان واک اختیار ام غدانو ته او سپرلی پدې کاسته پتا سبانه نه واکه دا ول چې تاسو خو خپل د ادم تشدد پلا ویانیاس په پاکستان کې په پښتونخوا کې تاسو ټوپک پروزه دي است اول ته په افغانستان کې بیا وایي چې باید د ټوپک په زور باندې د ریکل سي آیا تاسو په دې بیان کې ګور د دې کې دوه کیسې دي دا الته افغانستان سبوت چې هم کله کې دو بیا نیشنل ریزिस्टنس فور جوړ شو بیا شروع کې هغه اعلان وکو امر لاساله دا اعلان وکو چې اوس ا ريسي جمهوريه ما اوهین مطابق کا غوهم راغله پس هغه وخت کې دغه پرسته کې چې زمونږ کم شوې ټونه کم باندې ندلته نتل <سؤال> نه پغي باندې بم داني وکه کېد چې اوس ته دلته تشدد ته هوا ورکې په باندې سانو په کبل کې په زړه د نظر لرلم چې ته یو سټیټ د پروټیکشن د لپاره دا د د دې طاقت د استعمال د سټیټ اختیار دی دا ولست درای ور د لپاره کی یو ریاست چې زمونږ ساتنه د دې ریاست ساتنه هغه په زور کې په ټوپکی کې په صورتي دا یو سټیټ ریسپانسیبিলিټی دا اوس کته دا وای چې بای یو یو ټوپک مارا دل نه رااله او ته وایې چې مطلب د دې چې چونګې جنگ نه کوو مزرا شې دا د وطن مو ته پرېدمه د ابو سبا دایش راشی بیا په دې فرموله باید دایش ته مطلب کابل سړې پریدي تبه باندې پص ټبل ډل راشی بابا غیته پر دې څه ته چې ځو چسد جونګ وایډ کوم نه ستټ دا اختیار لري چې هغه په زوري په پا تشدودی پر اندازي د خپل ریاست ساتنو کې بیا, دل... بیا بیا عمدا فرموله دلته عملی سی دل دلته دل خبره غورا بل خبره دلته خو অলريډي په یو ریاست کې مونږ بتور یو محکوم کوم دلتا وخت را اوس داغه محکم کم زموږ د وجود زموږ د طاقت او زموږ د وسایلو په بنیاد مونږ دا غو مون چې دلتا په سیاسي انداز په دمه تشدود مقابله یو ټوله نه غوره شند یو ټوله نه بهترین آپشن دی دلتا مونږ نه چا سټېټمن دی ولې مونږ بای دیفالت په یو سټېټ کې په توګه یو غلام راغلی او پرته یو پکې وس هغه نامونخ په لوکی په کمنداز خلک په دریاست کې د ننې څنګه خلک د دین علاوه څنګه خلک هغه یو ستجه د په موجوده وخت په توګه یو سیاسي کارکون ز په پدې باندې کنوینس یې ما چې د دې د پر بېتري نهप्शनم د تشتد ده زکه چې دې یوازې ده دی خو مطلب دا د چې کدلتا ی ز په توګه یو محکم کام ده چې سونه محکم کومه دلتا د پنجاب په ډامیننس کې د سره شامل شوې دي د دې په شعم ټوله دنیا ولړ ده او دا خو ارینجمنټم د شیو د هندستان په تقسیم کې چې دا ټوله کیسه دي دا ولکړه او حالت بیا په افغانستان کې یو شمېر افغانان په دې نظر دی چې افغانستان نور ته چګړې توان نه لري طالبان راغل حکومتونه په حکومت کې دي یو حکومت جوړ کړی دی پریژدله وخت ورتور کوي چې کله له سله وخت تر دوسر به شي سې دا کوم څه چی په نیمه کې کیږي یا هم څومره نم ګټي اوی دا بلد ریکالسي تاسو په دې باور نه یا چې باید وخت ورکل سي کنه له وخت سره به نور مشکلات جوړ شي ګور پاکستان کې دنه نه د پاکستان د ریاست سره زموږ جنګ د ائډنټی دی د افغان ائډنټی دی د شناخ جنگ دی د تاریخ جنگ دی د جبهه جنگ دی د هویت جنگ دی امداه مسله په افغانستان کې مده افغانستان سره د پاکستان د د د امرکیو په خپل سټراتیجک انټرسټ دی خو د پاکستان خو سره د هغه اغه هم په دې نظر باندې غی قتل چې دلته د افغانانو سره چکم تاريخي یو بغازه وو اغه سره د دلان جوا او چې خپل تاریخ نتیر شي د خپل جبې نتیر شي د خپل افغانیت نتیر شي نو بیا خو تاسو را د ایچ ای اس ام اسلام نشته خو ته بده ته وګورئ چې مطلب دا ما ترتون کې نسل بسه ali شل کالا پس افغانستان هم په دې انداز کې پاته شو نو هغه به د دینم یو لو ډیر د بارودو ډیر جوړ شوی یو ډیران مطلب د بارودو یو دمرا ایلو غربته جوړ شوی چې هغه به مطلب تش رزيګي هغه به مطلب د ورنانو راتون کې نسل ته دا پته نه شي چې ز سوک ته ز ما شه ناخ سوک ته ز ما تاریخ سوک ته اراب خلیفہ امر جوپ لبانی کويږي پدې باندې هم با نو کويږي چې د اډس پکمن داس کوم اول کوم اچا د پاره کوم زما خپل تاریخ سره زما خپل شنه سره بس هغه تبدا ویل کیږي چې بای اسلام دا وایي چې د پلان کې سړی وجل چکم دی دا د جائز دی یو طرف ته به موجل کیږي د بل طرف ته به موجل کیږي دا مختلف پراکسیز برازي طالب په ځد خود یو پراکسی او د دا دایښ په نوم به یو بل راشي د غنه پس په یو بل راشي نو د دغه په دمن ز خپل شنه اخته راکشي د طالبانو پروژې څوک دی په افغانستان کې او مخالفه جبهه دی لاغوي سرستا سوراش درشستا یو راش درش نه د کم اس کما غ بیان مسریا و دی لاغوي سر مو اوس اډی کیستا کنه ګوره د افغانستان د جمهوریت لپاره د افغانستان د خپلواکۍ لپاره چې څوک چرت هم کی نی څوک چرت مخبل اواز پرته کوي زمنګ به ملګرتیا د غي سروی منګ خپل یو نظر ده او هغه مونږ دا ونه چې په افغانستان کې هر څوم کیږي هغه باید د افغانانو په خوښه وشي د افغانانو په مرزي وشي د افغانانو په راي باندې وشي اوس د دې راي سره چې هر څوک متفق دي هر افغان چې دې سره متفق دي زمونږ د سر ملګری ته را راب وسو د کرښې دی غاړې ته پښتونخوا ته عبدل تهم طالبان پاکستانی طالبان ځان توایي د هغوی او نفوز زیات شوی دی په بیل بیل سمو کې عملیات زیات شوی دی تاسو دلته هم د طالبانو پرزدياست حال تيم پرزدياست د پاکستان د پاوځه تګلارې هم پرزدياست حال دا چې طالب او د پاکستان پاوځ سره مخامخ دي تاسو د دواړو پرزدياست ل دواړو سره ټوپه کیدی خو تاسو د ادم تشدد په لوياني است پښتنه دلته دا ده چې تاسو په لويي تاسو کار كون تاسو یو ملګری حغه به د دوه ډو ټوپاکو په منځ کې څنګه په ادم تشدد باندې له غوی سره مخابله و ګور دا حقیقت چې حالت افانه دي بیا هغه سیاسي بیانیه د دا پاره داغه سوچ فکر د پاره کم چې زمونږ به چې کم زمونږ د دوړو غند نه کوو زمونږ دا وایو چې طالبان دا یو پروژه ده د پاکستان فوج او دلتا د دې پروژه اعلان دی پرو د یوو نېشنالیزم و هي او دوهم د د پکتغا غټه ده د ریم کار چې د تا کم پټه کوم لا شو دی د مغربنه هغه دا, دا دی چې دی وایي چې چی د چین خواو شا کې سون هم سیمه دي پهږي چې دومره حالات خراب شي یو خوچه دا لار د دې د اقتصاد لپاره استعمال نكي دvem بیا کې دي شي په په نكست سپ ټپ کې تر دې هتاورم کیسه لاړه شي چې د دې د منسوبو مو جوړ کې چې په چین کې د ننبا دې څنګه لاسه وه نا کې یا د سینکیانگ د مسلمانانو د کیسه کومه دا دبا دې څنګه اکسپلوټ کوي او د دې لپاره باندې دلته کم قسم ماحول په کم انداز باندي جوړي هوم زه په ټولو سیاسي ورکر په دې وخت کې دا غړم چې باید زمون بیانه کلیري بچ کې دلغه په یو اندازم نشتا کسوک ډېر یو کمپرمایز سیاست کوي او مه بچ نشتا کسوک بالکل د ریاست ترجمانی کوي او مه بچ کې دل نشتا نو چې بچ کې دل دې نشتا نو باید د خپل کام ته د بیانیا کومسکم ډېر आवाज هو ساتي چې د دې پر کې څو سر خلاصي کېده ځین پښتون سیاستوال دلته پرسن خوا کوي هغه بیا په دې نظر دي چې وایي طالب او د پاوځ جنگ دی د پښتون ملت پالوي په کې څه او ځین هغه دا وایي چې ولې موږ باید د دواړو پرزت سو یا هم د یو پرزت سو لبلې خاصره ودرېږی نو بیا د سیاست نکي بیا چې کام ته داسې د دغه قسم کې سوتا پرې دي چې بي په کوم چې په رغله دغه چ په یو سی بیا د سیاست نکي سیاست پرې دی مونکو دا نه وای چې مثال یاده یو ملګری شاده بول ملګری دی نو یو یو آر لو بر اوډر د پاکستان فوج د دتې استخباراتی د روز ته په خبره کوي ته ته څنګه ځان بیلولې شه ته ته څنګه خاموش پاتې کیدې شه په دې کې سات ته څنګه خاموش پاتې کیدې شه بیا باید سیاست اونکه استاد یو پخوانی ملګری علي وزیر شاوخه کال اوس کیږي پات کې دی خودهغه د نیوونو پر زد باندې هغه سيله په خواچه به احتجاجونه کیده نتا سوکړ نخبل غرزنګ وکړ الات یې څه دی والی لکه مونږ د خپل تسونه واست تسونه کپاسټي د غو مطابق مونږ چرته احتجاج شوې ده په غو شرکت هم کړی د خپل هم احتجاجونه کړی دي او دا کم ټیم چې د دراهید پره لاګیا یغی سرم پخپل تماس کیو خو نورو خو ګره الله عمل جوړول اعظم پلاسک نه ده اغه خو به بری تنظیم کار دی اغله عمل چ جوړ سی په کې مطلب تر سن هدا پر بیا مونګ ملګرتیا کوي شو اغه خو بیا زمون کار دی نور ستراتي جوړول آګه مطلب د دې تنظيمي مامله دا پخې کې مونږه مداخلت کوي نشو آګه دی به ری به تر جواب درکې چې آګه صلاح عمل دی په کوم اندازه غا عمل کې دي ها او بیا کډ خپل د غورځنګ مشر تراسو منزور پښتن سی لتیرو څومیاشتورای سي پټ پورتو وکاروم تورې هغه په هم محضر کې مليدل کې شي پټ دی داغه دی تګلارې ته چې ګوښه سوالی څنګه ګوریتاسو دا دغه خپل تنظیمم ملنه او بعد دغینه د پختنه وشي هغه سرکړی چې داسې کیسې چاغي د دې وجهات بیان کی زه خو په دې باندې کمنټ زکه نشم کولای چې یو څه کیسه به چاغي دا غیره و جناب ام انډرګراوند شبېته یا واتس اپر 400 توبه